اول خو ځان درا سه و 3 چې دا برابر مونږ ورکړي چې هاو ټو کریټ کټ اند فیل غنا والیو مو دا نو زمو سره سره سوال ریکوایر دی انیشل فور نو سرویس به جوړول غواړي لکه صحیح ده کنه کریټ کاونټور دا به جوړول غواړي صحیح ده صحیح ده نه بعد به بیا مونږ سکو خپل پلاټ چې دی هغه به کې کړو ٹھیک شو کنه ټول نه مخ کې دې مطلب دا رچی یو پلاټ باندې زبونګه ریکوایر پلاټ نه مونږ هو کاونټور کړو د خو مونږ باخي باندې سکو خپل پلاټ جوړو دا غي د پاره مونږ سکو کټینګ کو نو دا غي والیوم به سمري لګه او دا فیل والیوم به سمره راوځي صحیح ده نو مونږ ټول مخ کې سپه کار دي چې مونږه سرفیس جوړ کړو صحیح شو اغه یو او اس والا اغه مونږه رخ کړو کنه یو او اس چې کوم فایل و کنه دا ده موجود دی به کیسه ده مونږ به چلو کو چې لاړ به شو دلته پوائنٹس پر کریئیٹ کو لازمی صحیح ده کنه کریئیٹ پوائنٹ اقا کوم مخکنی دی رخه چې دا به یوز کوم پی ان زی ڈی لیبل ازو او نو په دې کې راشو ډیسټاپ ته ځو ډیسټاپ هغه ائټم څه شو صحیح ده دلته راشو یو ایس ته اوپن بایګو ایٹ پوائنٹ ٹو گروپ پہ کو دس پوائنٹ ایڈ کی گیا ہے تو اوکے صحیح ہے پتہ کہ مجھے ورک آؤٹ ہے جی کے سکو اگر آ جائے صحیح ہے خاص دا بکٹ کو سجل بو کو سروس جوڑو لو واڑی کنا سروس کا بلا کریٹ سروس او مو دے دی جی سروس ای جی سروس ای جی ای جی لگا 210 دے کنا دلته کې بلکوټي 15 پي کوچی کانټو ولې کوټي مزیدار راځي زه ټیک شو دا یو پلاټ ته ادی په مینس کې زمونږه سبکار دی ادی کټ پیل زمونږه یا چې د اسکیویشن بکار دی زمونږه کټ فیل لاغي د بار بکار دی صحیح ده سجل وکا خپل پلاٹ چې دینو هغه په دې سرفیس باندې څنګه کریئیټ کړي نو اساس زو پر ایگزامپل سوالم یو ریکټینګل به والم ار ای سی اوس که تاسو سره پوینټونه لیکلی چې دا پوینټ زمونږه چې دین دا زمونږه پلاٹ ته صحیح ده نو بیا به زه په پوری لاین باندې هغه پوینټونه زکو ما اباله ما زه مې راځم سره ده دا زه دې ٹھیک ده سجل وشو پلاٹ پہ مونږ جوړ کو رائٹ کلک ان یور پلاٹ سجل وکا په پلاٹ باندې رائٹ کلک کا او پراپرٹی ته لاړ شه او ول ته کې جیومیٹری ولا چیک کړي دي نو بدی کو خیر مونږ کړي دي پراپرٹی ته لاړ شو مونږ سب سپته لګي بدی زی مونږ خو د والیوم په بدی کې نه لګي کنه صحیح ده پراپرٹی بدی جیومیٹری کیو کو روئیه ایلیویشن یې سره 36.07 صحیح ده کنه او زمونږ ایلیویشن به صحیح مونږ دی مونږ 35.95 دا نه نه 36.03 به زمونږ ایلیویشن صحیح ده کنه نه خیر دا خو مونږ اسی چیکینګ وکړو چې او دا زمونږ دا پلاټ په دې زمونږ جوړ لیدو نه لاندې نه صحیح ده کنه بیا مونږ څه دی کولای دی کنورټ یور پلاټ لاین ټو فیچر لاین چلو وکړه دا فیچر لائن ته کنورٹ کا فیچر لائن ته کنورٹ کا داس از دی نه ندوانه پاتیو کنه ها جی ها نو فیچر لائن ته براشما او کچ ته کی ما دا نه رخ کړه نو دلته کی جوړول شم ها جی او الری جوړ ده نو فرام ابجیکټ ته براشما دلته ورس چلو کما دلته ونه فلم کلیک می کو کنه ها جی نیو نیو به کی ځان رخ کما واخې ته بسوري کم یو او اس پلاټ پر زو کم صحیح ده یو او اس نا بس کم سی اوکے ہاں اوکے میکو چیک مارک دا سٹائل اینڈ چوز بیسک سی چلو کا سٹائل تا چیک وکا او دل دے گراشا بیسک راوالا ہاں
دا په دریو طریقو باندې کیږي صحیح ده په دوم کیږي په دریم کیږي صحیح ده کنه دلته کې څه لیکلی دی دا کنورژن اپشن چې دی نو په دې کې به ته څه وکړي دې ته به هم چیک مارک وکړي او د اساین الیویشن ته به چلو کې هم به ته چیک مارک وکړي صحیح شو او اوکے بھائی ہاں وہ سے چلو شو دل دا بل باکس کو لاو شو کنا اپ اگے کس سے سے دل دا بنگ دا پلاٹ ایلیویشن ولی گئے دا کہ ایلیویشن لا بلاو شو دل چلو کو دل 3603 بولی کو نو ال دا کہ لکھل نو بغیر صحیح نا صحیح 3603 نو دا بنگ سکو اوکے اوکے بھائی سے چلو شو دا فیچر لائن تک کنورٹ فیچر لائن تک کنورٹ شو ہاں صحیح was now click on plot in this in was padi plot pa ne click ko da di feature line khpal tab ba kulaw ji da de feature line tab kulaw ji wadi do ha soch badi ki so ka edit elevation group click on edit elevation group pa ne click ho ka edit elevation click on elevation elevation editor da bazu صحیح ده کنه الیویشن ایڈیٹر ده اوس دلته وګوره زمغه ټول پلاټ چت ده سلور وانه ګټونه هیڅ شي دي 3503 باندې دا برابر شي دي اوس کزه مچیر زب یا اغه سر ته نه زم هم د دې زګنه خپل پوینټونه چې دی له ګټي اپ ډاون کومه کنه رائز انکریمنټلی او لوور انکریمنټلی نو ګوره 3004 3305 نظم ده نه 3003 سره صحیح ده ٹھیک شو کنه ها او دوه متره ٹھیک شو نو دلته زمو سره دوباره کړو اوه دا خو موږ خسرې کړې ده صحیح ده خو دې کنه دا ګورو کنه موږ حالت کې اول ګورو چې سپوزیشن ده صحیح موږ دا لا کتلې نه ٹھیک ها ٹھیک شو دا بکٹ کو دا اس مونگا گورو ہاں چیز مونگا پلاٹ پا کم زائے گیرے سی چل کو کتل غواری کرن رائٹ بکلی کم ابجیکٹ ویور تا بلا شما پا ابجیکٹ ویور کی خودے زمون سر سرے دا ٹاپ یو دا نمون بای فرنٹ کو چی مونگا پتول کی زمون دا پلاٹ چی دے پا کم زائے گیرے لیفٹ پای گو وہ دری دو چتی زی مطلب دارے چی کٹ پا گم را گلے دے فیل پا گم را گلے صحیح شو کرن خواہ واس دل دے کی بلا خبر رکھائی دې خاطر ګورخه دا بغټ کو دا بس کما انډو بای کمه چې دا پلاټ سره دې بیا واپس وایټ کلر دلار شي ٹھیک شو وایټ کلر دلار هغه کم سټیپونه چې دی هغه به دوباره راوړي دا بس کو یو او اس پلاټ پې وځي نه یو او اس پلاټ شو سټایل دا بنه خو کو او ٹھیک دلته کې دې سوي اغه مونږ ولې دوکنه اغه 3003 د زمغه لیول ته لو کنه نو دلته کې سوي فرام سرویس اساین الیویشن کې به چې لوګي ای جی بسره ای جی ٹھیک تا فیچر لائن دې سلیکټ کو ها دا اوکے کا اوکے شو مونږ الیویشن سلیکټ کړو کنه اوس په مونږ سره کو فرام سرویس نو بدی کې دا ای جی دې نو مونږ سکو اوکے بھائی ٹھیک شو کنه نو فیچر لائن مسلیٹ کو او الیویشن ایڈیٹر باندې کلک وکو صحیح ده کنه صحیح دی الیویشن ایڈیٹر وګورو تا و زمون دا کمپلیټ چي ده بخپل باندې زمون دی پلاټ ته شي ده برابر شي لکه دې سرفیس ته برابر شي سرفیس ته ٹھیک دی لکه وخت دی هغه بروي پوه شو کنه ما خبر باندې نو داغه الیویشن دم له سره کړی دی صحیح دی څنګه دے مونگا سرفیس تا برابر کو مطلب واس پا دے مونگا چلو کو گورے دل دا پا ہر یو پوائنٹ پاندی سی چل دے الیویشن بدل دے دا سٹیشن ہی جی واسو تا گورا خواہ زدہ پا سی چل کو ما آبجیکٹ ویور کی زدہ گورا سب سب ہوگا ما فرنٹ پای کما وینو زمگا پلاٹ صحیح شو کنا اے سنگ چی زمگا اگا سرفیس تا اگا پلاٹی آگی تا برابر کرے دے کله زمو جته ان اس ال بکاری کنه ها دې موږ لا راکول شي په اسانه باندې ٹھیک ده ٹھیک ده
نو زمونږ کومه طریقه اوس پکار ده هغه ولا نه پکار نه پکار ده ځکه چې هغه کې کټ فیل راغلی تیسرا میتھڈ مونږ اوس بلدګي یوز کوو صحیح ده کنه درېمه طریقه بلدګي یوز کوو دا به کټ دا به زه واپس بوزم انډو به کوم صحیح بیا به خیر هغه ولا نه لراج سټیپونه بیا سګو ریوائز به کو دلته برا شو دلته مونږه یو او اس ولیکو ها صرف دی اریز ایگزیسٹنگ انٹیٹی ته زما دی ته چیک مارک کو سبې کو اوکی اوکی انډو به کو ها تم نه خونه کړه صحیح شو په دې باندې کلیک وکم فیچر لین کی فرام ابجیکټ او دلته کې ورسره کو یو او اس پکو سٹائل کی با بیسک رہو ہے نا لگا آسانی اور صرف بدی دینا کھپا دی اوکے بھائی کنورٹ شو چل تو لڑ شو سو لکھ لے دے کہنا منگا ایلیویشن ایڈیٹر نسی چلو شہر ہے 3507 مانی دے پاتے دے مطلب دار ہے جمنگ دل دے دل اس مینولی ایلیویشن ورک ہو لے شو ہاں سی چل کو لے شو ڈبل کلک کا مینولی ایلیویشن ورک ہو لے شو نو دا سلیکٹ آل کا ٹھیک تھا کہ نا آپ یہ باندھ کلک ہوگا 3603 انٹری کا دا ٹول سے شو مطلب دے بخ پل باندھ دے لگا واغست ایلیویشن ہی واغست او ٹھیک تھا مجھے کم طریقہ دی بگی خوخی آگا تیرا والا نما دام خوخش پو صحیح دی یو شاندی دا واغا اولا نیسا دا یو شاندی دا صحیح دی ہاں اس بس ہی چلو گریڈنگ کریشن تو برا شو صحیح تھا نو سے چل بو ہوم ٹیپ تو بلاڈ شو ہوم ٹیپ کے گریڈنگ کی گریڈنگ کریشن ٹولز برا والو پاگے کیا بولے نا اسٹپ پموں گا سکو بولو تھا ہاں ہوم تر عالم کا نا گریڈنگ کریشن ٹولز بانی میں کلک وکو دل تو گورا دل تمگا سے چل کے شو گریڈنگ گروپ سیٹ کولے شو دلته کې موږ سجل کولې ټارګټ سرفیس دلته کې سجل کولې شو دا بس موږ سکو یوز کو نو موږ اولنی دا باندې کلیک وکړو سیټ د گریڈنگ گروپ باندې زموږ سره سټیپ 1 دی پدې کې موږ دا خبره کړی دا چې نیم بوله ورکو دې موږ څه وای نیم ولا موږ څه ورکو نیم ولا پتی بانی ماں کے لیے ہوگا صحیح تھا صحیح روا اگست ہو یو ایس سی روا اگست یا منگا دل دے کے ڈائریکٹ ہم چوز کو لے شو ادی میں کلک ہوگا یا دل دے کے مجھ سے کو لے شو چوز کو لے شو صحیح شو ہاں وہ سو اس کو چیک مارک آٹومیٹک سرفیس کریشن دیتا بنا خو کو آٹومیٹک سرفیس دیتا بنا چیک مارک ہوگا صحیح تھا مارک والیوم بیس سرفیس او چیک مارک والیوم بیس تا بس ہوگا مارک ہوگا او دا بس ہوگا ٹھیک شو بیا بھائی اوکے کو ڈبل اوکے مطلب دل دیکھیں مجھے چینجز نہ کہو اوکے بھائی وہ سدے سیٹ دا ٹارگیٹ سرفیس مطلب ویم سٹیٹ تھے نو زمانگ سر سدے سیلیکٹ ایج سرفیس دا بسکو اوکے بھائی کو ٹھیک شو بیا کلک آن ایلیویشن ایڈیٹر دل دیکھیں برا شو جدا ایلیویشن ایڈیٹر دا برا شو صحیح دا آئی تھنک چی دید مانے کی دا صحیح دا سیلیکٹ آبجیکٹ صحیح نہیں کرے ایلیویشن ایڈیٹر باندے با کلک کو آبجیکٹ با سیلیکٹ کو کم آبجیکٹ با سیلیکٹ کو آئی ای یو او ایس او صحیح دا کنا دا آبجیکٹ میں سیلیکٹ کو کنا ٹھیک شو را گئے دے نمونگ دلدہ کی سو ہوئی ہو ہاں کنٹرول اے کرنا 3603 مونږه الډی دلته برابر کړی دی کنه نو بدل کې سکم بیا به برابر وو اوس به چلو ګو ابجیکټ وی ور باندې بدا د دې چیکینګ وو صحیح ده نو دا به ټیکی سم مسله وب کې نه صحیح شو کنه ها سپا فور نمبر سټریپ کې مونږ سکو ګریډ ټو سرفیس ګریډ ټو سرفیس سرفیس نو ګریډ ټو سرفیس په کوم ځای کې ده او اس کو ایڈیٹ گریڈ ٹو
سرفیس مطلب گریڈ ٹو سرفیس الیڈی سلیکٹ ہے کنا ہاں جی ہاں سلیکٹ نہ دب سو گو ایڈٹ بھائی کو صرف ایڈٹ بھائی کو ٹھیک شو او بھائی ایڈٹ کے بسر منگے چلو کو دل دے کہ منگا وہی مختلف چینجز کو لے شو کنا صحیح ہے کنا پتہ سے کہ منگے چل کو لے شو بس دا کریٹ گریڈنگ کریٹ گریڈ کریٹ گریڈ گریڈنگ والیوم ٹولز دی کنا نا ہاں نظم سر ایڈٹ تے دزم سر سے کریٹ گریڈنگ دے صحیح دا کریٹ گریڈنگ مانے چلو کما کلک پہ کو کما فیچر لائن سلیکٹ سلیکٹ فیچر لائن دل دمدا خی گنا سلیکٹ فیچر لائن خا دیوس وئی وئی کم طرف دتی نغه جوړه مطلب گریڈنگ کم طرف ته جوړه بهر طرف ته جوړه نو موږ وسی چلو کو بهر طرف ته بهر طرف دیوی چې اپلای ٹو انٹر یس دیوی گریڈ سلیکٹ کے مطلب سلوپ ول ورکه کس زم سلوپ ول ورکو ما سمر سلوپ ول ورکو ما 1 انٹر بیا ول سلوپ ورکو صحیح دا سلو پہ واغستو صحیح شو نو وس پسی چلو کو ما خوی زیرو زیرو مو لاړو سلو پر کو نا خیر مونږ ویزه سلو پول اور کو چې مونږ د پتو لري چې گریڈنگ کنا څه شی دی ابجیکټ ویور وس گریڈنگ چې مونږ چې کو نو ابجیکټ ویور ته بزو صحیح دا باندې سلیکټ کوم او ابجیکټ ویور ته راشم ابجیکټ ویور کې ویچلو کما لیفٹ پہ گا گور ہوتا کریٹ گریڈنگ مانی میں کلک کو صحیح ہے کم طرف تک گریڈنگ جوڑ والا کو آڑے کہنا نمنگ چل کو آؤٹ سائڈ تھا بھائی یس کو او نل دے کہ ون دے نو ون بھائی کو سلوپ تھے بیا بھی ون کو صحیح شو باہر طرف تے چلو شو گریڈنگ جوڑ شو منگ بھائی چلو کو تھا بس چک کو صحیح نا او اول خا خبر تھا چمنگ ایسا کو سیوی کو صحیح نا ڈی کولون بیک سلیش فیچر لائن اینڈ گریڈنگ صحیح شو ہاں وس پہ چلو گوس پہ دے مونگا ویو گو راس غرا ابجیکٹ ویور تو بلاڈ شو ادا بس کو نمنگا لفٹ لفٹ یو بھائی صحیح گور ہوتے او دا بس کو ہڈن وائر فریم او وائر فریم صحیح دے کنے سمگا کا گریڈنگ چی دیا قتل دے کسی شی دی رخ شی دی صحیح نمنگا سب کٹ پہ بس خا بل سلپ زنگ سر سر ہاں چلتے کلار شاء لگا بس ددی اول مطلب دار اچھی ادی میں نے مونگا الائنمنٹ لائن ڈرا کو صحیح دیکھا نا الائنمنٹ نم دے ہم دق ہی صحیح نو لیبل ہی دی بیس لیبل میں بل دی نہیں ہم بل دے گرا شو او یو الائنمنٹ لائن بس کو الائنمنٹ لائن نہ بغیر گرے دغ نہ رہی کی صحیح پروفائل پروفائل نہ رہی ٹھیک شو مون بس چلو کو سو
پروفایل دا براشو کوئک پروفایل براوری چل بکو ادی باندې ورسو بکو پروفایل کوئک پروفایل سوی سلیکٹ آبجیکٹ سلیکٹ آبجیکٹ صحیح دا دی باندې کلیک وکو ہمیں سکو اوپی میں کو عدل دے بھی پروفائل ٹک شو کنا پروفائل زمو سر سشو کریٹ شو دا زمو سر گراؤنڈ دے اور دا سر دے زمو سر گریڈ لائن دے گریڈ لائن دے 3603 مانی دا لائن جدے دا زمو سر سشے دے کریٹ شے دے صحیح شو کنا وزو grading creation tools check volume grading creation tool check volume now grading chalte ki balad shu balad shu grading creation tools ta awa click on grading volume tools grading volume tools balte ki mung garashu aw grading volume tools ban basu click ho sahi da نو د دې د اوس موږ دلته کې څه وایي ها دې خو دلته کې موږ رایس پال کولای شو صحیح ده دلته وګوره کیوبیک یارډ راکړه ده او کیوبیک یارډ راکړه ده صحیح ده کړه موږ الته کې په یونټ کې نه راغلي صحیح ده نو دا موږ له دا ویلیو بس کې راکولا فیٹ کی بھی راک والا یا بھی میٹر کی راک والا صحیح نا نو کٹ او فیل بگی دوانا راک لی دی صحیح نا 7.1 ٹھیک شو کنا آ دا بگی کٹ فیل راک لی دا بگی کٹ دا ایکوریٹ کی صحیح دیکھنا کیوبیک یارڈ مولا کیوبیک میٹر یا کیوبیک فیٹ پکا دے آخر زمونگا کم وز مونگا دا وایو کنل دا کسی لی کرے دے مونگا دا خبر کری دے چی دا ویلی مونگا کم یا سی واک والے شو لکوز دا دلته کې سړي کله ده 1.001 باندې باندې کلیک کړه رائز د ګریډینګ ګروپ دا ته 1 فټ ته سکا رائز یې کړه مینه 1 فټ ته سکا رائز یې کړه زموږ سره غو والیم څه شو چینج کم شو صحیح ده کنه کوم دا کته زموږ سره بیا غا په لا خبر راځي نور هم کته کولې شو مطلب دا چې دنه یو پټ کته زنه دلته په دې موږ له سکای کټ او فیل بلاله چینج کوي صحیح ده نو بده خبر باندې مون پوه شو یونټ مونږه څنګه سیټ کړی هغه شادي برازي صحیح نه نو ګوي وځ دا څه ده د سې ټیک ته زموږ سره کټ او فیل والیم څه شو راو وته دا کړه دې دې چې مونږه یره دا رایز او پال پدې کې کوو نو دې له مونږه الیویشن ورکولې شو چې با الیویشن لکه دا کټه برش دلته کوم مونږ ورکو کنه مونږ یو پټ کټه نه دې دلته ورته دې 03 نشو را بیا سر ناراضه اوا چې دا څومره ښکته دی نه څومره پر سره په ټونه یا میټر یا سنټای دا بول بالکل بالکل پوښ وکړه دا اوس مو سره کټ فیل والیم د پاره فیچر لاین او گریډینګ چې دا کمپلیټ شو صحیح ده کنه په دې سره په یاس خان کلاس چې دا ختم شو واخر داوانا ان الحمدلله رب العالمین ٹھیک شو کنه